مور غوټېم پېکرا کې بغل کېګم اکرال بزم چرالېګم اکرال بزم چرالېګم ټول کال طالب المن سکولو کې مهنت وکړي او بیا انولډې تسترګې پلار دی پکم اورس چې هغې ته انعامونه ورکول کېږي اکرا سکول اینڈ کالج کاټلنګ روډ مردان کې هم طالب المن لپاره د انولډې او یوم والدین خوندور تقریب تابعا شوی چې پکې استادانو طالب المنو د هغې والدینو په ګڼ شمېر ګډون کړی دا چې کتار کتار روان دی دا د اکرا د باغ ګلان دی دا چې کتار کتار روان دی دا د اکرا د باغ ګلان دی یوم والدین تقریب په موقع سکول ډایرکټر اسلام الدین او پرنسپل ندیم شاه اول چې تعلیم رڼا ده کومو کومونو چې تعلیم طرف ته مها شوې هغې د کامیابۍ په لور روان دي اکرا سکول اینڈ کالج کاټلنګ روډ مردان په دې انتهایي اهمه موقع باندې زاغه والدینو ته او ماشومانو ته مبارکباد ورکوم چا چې ټول کال محنت کړو چا چې خپل تعلق کتاب او قلم سره ساتلو او موږ نن د هغې د حوصله افزای دپاره دا دونه لوی تقریب کړو زما والدینو ته هم دغه درخواست دی چې دا ماشومان ځان سره رول ماډل کړي دی د سوشل میډیا د عذاب نه بچ کې دی کتاب سره لیبرری سره تحقیق سره ریسرچ سره مخامخ کې ان شاء الله دا زمونږ مستقبل دی دا به زمونږ خپل دنیا جوړیږي او زمونږ خپل آخرت باعث به جوړیږي پوزیشن اخیستون کې طالب المان وای چې دا کامیابی د مور پلار دعاګانې او استادانو محنت نتیجه ده موږ ډیر زیات خوشاله یو دا زمونږ محنت زمونږ کاروایی د خپل موږ ډیر زیات محنت چې کوم دی زو سپورټ امو سره د ټیچرز او خپل پیرنټس وو ته په ډیر زیات خوشاله یم ان ټینک یو مای ټیچر اینڈ مای پیرنټس زه په 9th کلاس کې او زما نوم ګلبانو دی زما دا نن شیلډ واغست زه ډیر زیات خوشاله یم دا زما دا پیرنټس او ورسره زما د ټیچرز دغه دی چې هغه یې لکه موږ دومره دې سټیج راوستو دا چې محنت دا کم شوې دی دا ما چې کم شیلډ غست دی دا زما د استاد محترم محنت او زما د مور پلار دعاګانې وین او زه چې کله غټه شم زما پروفیسر جوړیږم زما د دې محنت ذریعہ چې زما مور دعاګانې وی اول او بیا زمونږ د استادانو ډیر محنت او موږ سره چې محنت کړو امان دا ایوارډ حاصل کړی دی زه د اکرا سکول والو ډیر شکر گزار یم د اکرا اکرا زما کا مور بابا تمی پشا کا زچی افسر شم د غریب پکاری زچی افسر شم د غریب پکاری گم اکرال بزم چرالوی گم اکرال بزم تقریب تمشر میلما مردان بورڈ پخوانے چیئرمین ڈاکٹر شوکت حیات الحدمت فاؤنڈیشن نائب صدر تاج ملک اونور مشران هم د تعلیم په اهمیت رڼا واچولا او والدینو باندې زور رلو چې خغیرې د بچو غوره تعلیم او تربیت خصوصی توجه وساتي دستور فاهره کې پوزیشن ترلاسه کوونکو جینکو او هلکانو طالب علمانو کې نامونه تقسیم کړی شول پکم چې هغې د خوشحالۍ سرګندونه وکړې خالد اقبال مشرق ٹی وی کاټلنګ